ریکارډ جوړ شو 202 منډه ورسره ستا هم ریکارډ جوړ شو ول سنچری د دې تر ډیره مبارکي ويم څه احساسات څه فیلینګز لري بسم الله الرحمن الرحیم پاول سر کې د الله ډیر شکر گزار یم چې خفوم کې مو خپل ټیم د لپاره مې خرنځونه وکړه او واکین ډیر زبردست اننګز وکړلو ټول ته خون واخستلو خپل څونه خوشاله ده د اننګز په دې پوهیږي چې ریکارډ دې جوړ کړو البته ریکارډونه خو بیا ورسته ګورو او ورسته بیا ګورو چې چا ریکارډونه مات کړي څنګه مات کړي خو زما خپل کوشش دا و چې ټیم د لپاره ډیر رنز وکم او د مخالف ټیم د لپاره یو ښه ټارګټ کېږدم دینه زیات ټارګټ کې خود چانس هم نو ډیر زیات مننه او ډیر بهترین اننګز وکړو ګډ لک د میچ لپاره مننه سلامت اوسه بیک ټو کمنټري باکس